الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين انتهائي محترم واوریدونکو کتونکو پشاور کی د پنجپری جماعت پنجپریانو معتزلیانو یو ملا دے فیس بک باندې نن سبا دی ورځو کې اکثر ملګری به زیات ګوري چرا اهل حق علماء خلاف وخت په وخت په هر موسم کې هغه دغه ملحدین قسم طبقو والا خلق هغه راپورته کی او د علماء خلاف علماء حق خلاف زبان درازی کی تاسو ټول ملګری باغه پیژنئ د مولوی سمیع الحق معتزلی پنجپری په نوم باندې هغه ټوله دنیا پہ ټول پہ خبر والا پیژنی او بلکې دته به یادی پنځه شپږ کاله چې کومه واقع شوی وه هغه کوم مجلسونه شوي وو هغه د ده کم نوم دی کم لقب دی هغه دی په خپله ګور پیژني زه ذات طرف ته نه ځم خو د ده خبرو خلاصه هغه د ده کلیپ ما اوس واورېدو تازه څوارلس خبرې په هغې کې کړي دي اول نمبر خبره دی کوي خپلو ملګرو ته لګیا دی مونږ ورته یادوي ورته وایي تاسو دیو اعتراض کوي د دیو د اعتراضاتو جوابات مه ورکوئ ځکه که تر یو اعتراض جواب ورکوي تا تر بل اعتراض کوي که بلکې بل ور بل اعتراض کوي که بل جواب ورکوي بل اعتراض کوي ده ته پته ده یقینا چې دیو د ټولو نه اول کتاب ولیکو د علماء دیوبند د مسلک خلاف او د دیوبندیت په نامه باندې د اهل سنت والجماعت په نامه باندې مولانا نور محمد تنجي صاحب نور الله مرقدو ته جواب ورکو 104 سوالات یې دنه وکړه د ده مولا هغه ته د جواب په ځای پنځه کالو کې هغه ته د جواب په ځای باندې الټه د هغه نه سوالات وکړه د 134 سوالات په نوم مولانا نور محمد تنجي صاحب د هغه 134 سوالاتو جوابات ورکړه او اقه 104 سوالات په د قرضو د جواب ورنه کړو د مشر شیخ طیب پنجبری او د نه الټه سوالات وکړه هغه د مجموعي سوالات په نوم باندې چاپ دي تر اوسه پورې مولانا نور محمد تنجي صاحب رحمه الله د دنیا نه ملاړو دیو جوابات ورنه کړه هغه په زول سوالات نه وو د دیو نه د دیو د عقیدې د وضاحت په حوالې سره سوستپوسونه وو خو کاش چې تر اوسه پورې دیو جواب ونه کړه شو تر قیمته پورې به ونه کړه شي یو خبره دویم نمبر دیو وای دیو اعتراضات د سره پاره کوي وایي د دې لپاره کوي چې مونږ پنجپیریان اهل حق د صحیح لارې نه اړول مقصود دی چې مونږ د خپلې لارې نه بند شو او خپل کار پرېږدو اول نمبر خبره خو دا ده چې دا اختلاف جوړ کړی پنجپیریانو علماء دیوبند خپلو کې په اتفاق سره روانو اول د ټولو نه اول عنایت الله شاه گجراتی مولوی طاهر پنجپیری سو مولیان په دیو کې راپورته شو جماعت دیوبند کې دغه اختلاف دیو پیدا کو نو دا خپلو زدته وایمه چې خپلو مولیانو قبرونو ته ورچره قبر نه راپاسوه قبرونه وران کا ګریوانونو ته لاس واچوه ورته دا اختلاف تاسو ولې جوړو علماء دیوبند ته نورې فتنې په مقابله کې لګې وې چې تاسو بله فتنه پورته کړه نو که دا سوال ته په ما باندې کې نو اول شروع تا کړی دی بسم الله ما صرف جوابی کړو الحمدلله رزق کې مونږ کړی دا دریم نمبر کې دی وای دیو چیلنج ورکوي او مناظره بیان کوي الحمدلله دا پوره دنیا ته معلوم ده په دغه پېښور کې د لس پیرو نه زیات تاسو ملګرو چیلنج ورکو مونږ جواب ته درغلو هغوی وتښتېدا صرف په پېښور کې د لس پیرو نه زیات مونږ کله چیلنج نه دی ورکړی البته تاسو چیلنج هم په هر ډګر کل کر پوره په جرات سره قبول کړی الحمدلله او تاسو په هر میدان کې محنت هم کړی هم د پولیسو سهارا اخیستی ده او تېښت هم کړی ده تا ته به یادی کلام کې کومه واقع شوه وه د تا ملګرو چیلنج ورکو امن و امان خراب کو مونږ د امن په فضا کې هغوی ته جواب ورکو تر اوسه پورې هغه دواړه تښتېدلي دي نه شي زیرولی شو ورته مې وویل انعام درکوو راځي مخامخ کښېنئ خو تر اوسه تیار نه شو انشاءالله د قیمت د سبا پورې به تیار نه شي نو دا هم دې غلط بیانی وه څلورم نمبر دیو وای زمونږ په باره کې وایي دیو زمونږ سره دشمني ولې کوي وجه سره نو د دیو جګړه زمونږ سره په دې ده چې دیو المهند آل المفند او بدعات راغستې دي او مونږ ورته وایو چې قرآن سنت ومني ملګرو تاسو ته به یاد دي المهند آل المفند هغه کتاب دی کله چې احمد رضا خان بریلی لاړو په حرمین شریفین کې حرمینو شریفینو کې هلته هغه چې علماو تېر علما دیوبند په باره کې بکواسات وکړه او دروغ یې ویل د دجل نه کار واغستو او د هغه ځینې فتوې په دوکه باندې اثر کړی علماء دیوبند د خپل عقایدو نظریاتو وضاحت وکړو په هغې کې سوالات پنځیش د هغه ځینې شوي شپږیش علماء دیوبند هغوی ته جوابات ورکړه د خپل جوابات یې ورکړه المهند المفند یعنی عقاید اهل سنت والجماعت دیوبند فخر المحدثین مولانا خلیل احمد سارنپوری رحمه الله
مولانا خلی مل سارن پوری مولانا ټول دنیا پیژنو پدې کې شیخ الهند تقریز دی شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی د اسخط دی د اکابر علماء او پکې دی اوس کدا بدعت نو دی پنځ بری دی خپل وای عجیب خبردار چې دی وبند چغم لګي علماء دی وبند چې خپل عقاید مینو ان هغه ورته ولیکل وضاحت ورته وکړو اوس نن تر هغه نه تختی او تراشه بسم الله وکما سر پدې کې نه کما کې در ته غلط اخکاری کې بدعت در تخکاری کې لګ بسم الله وکما سره مقامه ان شاء الله تر نه تیر شوی او تیار بنشي بل د بدعت خبر کې الحمد لله د بدعت ضرورت چل دي زمونږ نه زده کړل دین راه سنت در سره نه تر بدعت را د کم زینه کې شرم هم در زی ماته په غور را کې الحمد لله مونږ د الحاد او بدعت دواړو نه پاک یو د بدعتانو مقابله هم کړی ده د ملحدینو مقابله هم کړی ده که هغه بدعتیان په هر شکل هر جامه کې الحمد لله دلایل میدان کې ورته مونږ مخې ته ولاړ یو تا ته کم از کم سمې ولق مجبوری شرم پکار دی چې دا خبرې کې شپږم نمبر دی وای وای اصل خبر زده وای مونږ دیو مونږ ته وای چې قران پرېږده وای او مونږ دیو ته وای چې بدعات پرېږده وای الان کې دا دروغ وي مونږ کله دیو ته دی ویل چې قران سنت پرېږده وای البته دا مور ته ویل چې قران سنت په نوم باندې چې د الحاد کومه دروازه هم کولو کړی دی دا بند کوي ورته وای او الحمدلله مونږ کې کوم بدعات ګوري راځه بسم الله کې را سره کین الحمدلله د علماي دیوبند چې کوم عقاید نظریات دي الحمد للہ پا اغی بانی کاربن و سیدل مضبوط و سیدل علمائی دوبن عقائد نظریات اعمال دا مونگ دا نجات لارا گنو اور راہی سنت زمون دا مسلک کر جمان دے بدغی کی بل خبر دے دا کئی وی را مونگ تاوی وی رازی چا پا قرآن سنت باندی یو شو اور دا باقی کسی جگڑی پر ایک دا وی نو یو خو علمائی دوبن کنا دے اختلاف تاسو ولی پیدا کو بے باقی کسو پیرے علمائی دوبن مداخلتو کو راغلا مولا قاری طویب سے برحم اللہ دارلوم دوبن محتمیم تاسو ولی داگی نرست شوی بے مخ کی دے بلا خبر کئی وہی مونگ قرآن سنت پر خود ہوتا نہیں تیار او دیو زمون سر پاگی جگڑی پر خود ہوتا نہیں تیار نو دیو خپل اغا الحاد تر قرآن و سنت نو مور کئی سنگا چا قدر یو کڑی دو تقدیر منکرینو اغی خپل دا تقدیر دا قدین انکار تر قرآن و سنت نو مور کڑا او دق بینی پا دی زمانے کی پنشگریان کئی چا خپل یولس دولس اقاید چکم دا علماء دیوبند نا خلاف خپل جوړ کړی دی خود ساختہ د معتزله او قاعده اختیار کړی دی په حق کې دی ځان ته اهلیه کوی زمون سره قران سنت را سره دی الان کې نور سره قران سره نور سره حدیث سره دروغ وي بل خبره دی دا کوي وای مونږ نه خره چانه وټ غواړو نه د وټ په کیسو کې او نه د چانه لوټ غواړو دا ټوله دنیا ته معلومه ده پنځ بریانو چې 500 روپو باندې خرڅېږي مخ کې تیر ځل د نشنلیانو سره ولاړو د دینه مخکې د نورو سره ولاړو د دینه مخکې د هر ځل خرڅېږي اسې چغې مو وایي جمهوریت کو پر دی بیا راشي هم د اوټ کو پر دی جمهوریت کو پر دی د خوارجو غوندې پتوې ورکوي بیا راشي هم د حق خلکو سره ودرېږي لاس کې ولا لاس ورکوي خلکو ته اوټونه دیو ته ورکوي موږ سره اتحاد دو هر ځل الیکشن پتا اوس باندې کې واره بیا د لوټ خبر نه د ټوله دنیا پیژنې چې تیر ځل په 10000 روپۍ باندې شیخ طیب نواله د تاره کشر طالب امام پورې ټول خپل ایمان خرڅ کړي په 10000 الیګه علماء راغی نه بایکاټ کړي دي یو لسم نمبر د وای وای ک تاسو یو فتور کوي نو موږ سل فتوې ورکو نو تیر زد نور کې نه ته مفتی نه در سره دارو لفتاش تر زه تا ته پیش کوم ستا مطابق په حواله سره د پنځبری په حواله سره چې کومې فتوی دي دا ازاب خبر کې صحیح صورت کې منکر کا شرعي حکم دی کې دا پاکستان د دویش معتبر مشهور مدارس فتاوجات پستا په باره کې دا ګوره نمونه واوره هغه مدارس هم شته دا وی په موجودګۍ کې دا چاپ شوی دی مخزن العلوم خانپور په توپه کې را اشرف المدارس کراچی مدینه بهاولپور دارالعلوم مدینه بهاولپور دارالافتاء جامع عبدالله بن مسعود خانپور دارالافتاء جامع دارالعلوم کراچی احسن العلوم جامع فاروقیہ قاسم العلوم دگرنگی دارالعلوم کبیر والا دگرنگی امداد العلوم اسلامیہ پشاور صدر دشن والا دگرنگی احیاء جامع احیاء العلوم چوک ظاہر پیر رحیم یار خان دگرنگی جامع اسلامیہ تنگی ضلع چرسد شیخ ادریس صاحب دامت برکات و ملالی فتح موجود دا دارالافتاء جامع اسلامیہ باب العلوم کرول پکا دگسی دا دارالافتاء جامع انوریہ حبیب آباد طاہر والی دگرنگی جامع خیر المدارس پاک المدارس مرکز دے جامع مدنیہ کریم پارک لاہور دگسی مدرسہ عقیدۃ الاسلام کراچی جامع العلوم الاسلامیہ بنوری ٹاون کراچی ٹھولہ دنیا پیجنی دویش مدرسو صرف د یو دو فتوی در تزاور مچ اخره کې سلی کی در دارالعلوم کراچی فتوی د تاسو تفصیل سره کتې شي کتاب کې وي اخره کې وي ان تمام تفصیلات سے واضح هو کې سوال میں ذکر کر د عالم صاحب یعنی پنځه سوال کې لیکل ده کې نظریات قران و سنت اور علماء اهل سنت والجماعت کی تعبیرات کے خلاف ده لہذا ان کو اپنی
سے امام مقرر کرنا مکروہ تحریمی ہے. کسی صحیح العقیدہ شخص کو امام بنانا چاہیے. البتہ جو نماز ان کے اقتداء میں پڑھی گئی ہے ان کو لوٹانے کی ضرورت نہیں. دا ټول مفتیان دارالعلوم کراچی دا غوی دستخطونه دی ور باندې. دا شیخ دا مفتی اعظم پاکستان مفتی ضروری خان صاحب پتورا از دارالافتاء جامع اثر العلوم گلشن اقبال بلاک نمبر 2 کراچی. بسم اللہ الجواب حامد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. واضح رہی کہ اہل سنت الجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ عذاب قبر حق ہے اور اس قبر مٹی کی ڈیری ہی میں ہوگا. اکم نے چپنچ پیران دے جسم دپار اور قبر کی عذاب و صحب نے انکار کے اور روح مال جسد انصوری کو ہوگا. یہ عقیدہ قرآن اور حدیث کے مطابق ہے, لہٰذا اس کے مخالفت کرنے والا دائر اسلام سے خارج ہے. مفتی ضرور خان سے قدرت گمراہ نے کافر اندر تو ہوئی اور یہ شخص مرتد کے حکم میں ہے. صورت مسورانہ عقائد میں امام صاحب کا عقیدہ اور سنت والجماع قرآن و حدیث کے مخالف ہے, لہٰذا ایسے امام کے لیے تجدید ایمان و تجدید نکاح ضروری ہے. جو نماز اس کے اقدام میں پڑھی گئی ہے وہ واجب الادا ہے. دا دویش مدرسہ پتوی دی دا ٹول مدرسیم سترے مفتیانم جون دیری دا ہوئی پا جون کی چاپ شوی دی دو ام دا تاو گورا دا خیر الفتاو دا وفاق المدارس چکم بورڈ دے دیو ام پکیری بچ پیران دا اگا بورڈ مشر چسو کے بانی دے مولانا خیر محمد جالن در رحم اللہ خیر الفتاو دا اگوی خپلا چاپ کردی دا مکتب امدادیه نا چاپ دی اگوی پا خپل نگرانوی کرا اگا بچی خاری حنیب جالندری سے چاپ کردی دی جل نمبر 1 دے سپا نمبر 184 باندی دے مختلف فتوی پنچ پیران مبارک نقل کئی اخیر ایک وی وی یہ 10 حوالہ جات نقل کر دی ہے. ویسے بہت سارا ذخیرہ احادیث و تفاسیر میں موجود ہے. ان دلائل کے رو سے جو شخص بھی عذاب و راحت فقط روح پر مانتا ہو, سنگچی پنچ پریان میں جسم نے انکار کی اور آن حضرت وسلم کی حیاتی جسمانی کا قائل نہ ہو, کم جسم مبارک سے مدینی منورے کے دین انکار کی, وہ اہل سنت والجماعت سے خارج ہے, بدعتی اور گمراہ ہے. ایسے شخص کو امام بنانا اور اس کے پیچھے نماز پڑھنا درست نہیں. فقط واللہ علم محمد منظور اللہ افان ہو نگرنگی الجواب صحیح علی محمد افانو محتم دارالعلوم کبیر والا چلوئی مدرسہ دا لاندی دارالعلوم کبیر والا محمد شریف کشمیری دغرنګي د خیر المدارس ملتان والا د هغه فتوی پر پوره ترتیب سره د پنځپيري بارے کې نقل کړی دا وګوره. دغرنګي دا وګوره آپ کے مسائل اور ان کے حال شہید اسلام مولانا یوسف لدھیانوی شہید رحمہ اللہ چی جنگ اخبار کے بس سرکاری سطح باندې راغے مسائل راتلا بدی اللہ سم جل کے دے لکھی الغرض صفحہ نمبر 341 جواب کے لکھے الغرض میرا اور میرے اکابر کا عقیدہ یہ ہے کہ آن حضرت وسلم اپنی روزے اطہر میں حیاتی جسمانی کے ساتھ حیات ہے. یہ حیات برزخی ہے مگر حیات دنیاوی سے قوی تر ہے. جو لوگ اس مسئلے کا انکار کرتی ہے ان کا اکابر علماء دیوبند اور ساتین امت کے تشریحات کے مطابق علماء دیوبند سے تعلق نہیں ہے اور میں ان لوگوں کو اہل حق میں سے نہیں سمجھتا اور وہ میرے اکابر کے نزدیک گمراہ ہے. ان کے اقتداء میں نماز پڑھنا جائز نہیں اور اس کے ساتھ کسی قسم کا تعلق روا نہیں. واللہ یقول الحق وهو السبیل. درمون نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہید رحمہ اللہ آپ کے مسائل اور ان کے حل لے کتیش نو فتوی رو رب مونگ ندی ورکلی مونگ صرف ناقلین ہو تب مونگ فتوی ملگا وا البت زمونگ پہ یو عقیدی یو عمل پہ بارکی رو کم یو زمدار مدرسین یو فتوی را غستیش بسم اللہ کا وخایا نو بارحال دا خبرم صرف دا زد نکو جیز سل پتوی حکم تو آیا نو صداکار شرک و کفر پتوی لگو اللی پار چا باندی ستا پا نیز باندی خوش دا سمر سیاسی پاکستانیان خلق دی سیاسی جماعت سر تعلق ساتھی تو یوی سیاسی پلٹی سرکت تحریک انصاف والا دی پیپل پلٹی والا دی نیشنل پلٹی والا دی جمعیت علماء والا دی سو کم چیری دی تا پا نیز باندی کافران دی ذکر ستا شیخ علی اللہ کتاب بری مخی دیجی جمہوریت پا کپر علی کے لگے ستا پا نیز باندی دکر نظام چی کم موجود دے پا دی کی عیسیٰ غستون کے کافر دے رہتا پا نیز باندی نم تزنگ تقیہ کے اوپا جمعات کی ناسی و امام پسی و عبارم سب گنہ والا اڑی مولا مشامی رحم اللہ خلی کلی یہ کافران امامت کے ان کے واجب القتل لے کرا اول قبیع سمی والا قلوتی تو واجب القتل بر حال خبر از مار خوینه و ته مخ کی تا یاد کی بسری ته پویږي بنځه کلمه کی در تلقل بل خبر دې دا کای وای دیوی چې پنځ پری پسې مونږ نکیږي نو مادر ترا پتا وجات پېښل چې مونږ ندی ویلې دا د ملک ذمہ دار مدارسو ذمہ دار مفتیان کرامو ویلې دي یو فتوا ته وخای بسم الله کې تکرش دی الله سم نمبر دی وای وای زمونږ په باره کې په اخره کې وای راځي چې یو ځای شو او د کفر مقابله وکړو. الحمدلله مونږ مخکیم یو او اوس هم علماء دیوبند یو موټی دی الحمدلله. البته ته ورنه جدا شوی ته اوس علماء دیوبند ته دعوت مه ورکوه ته راشه خپل اعتزال والا نظریه پرېږدوه
خپل خوارج والا نظریه او سوچ پرېږده او راځه امت په دغه جماعت کې چې پوره اهلیه کو ترجمانی کو لګي سره یو ځای شه چې پوره کوپر مقابله کړي دا تاسو خو افغانستان کې چې کله د مجاهدین حکومت او غم تاسو بیرتیان مشرکان ګڼل نن چې پوره کوپر خلاف کې غم تاسو بیرتیان مشرکان ګڼل نن چې ختم نبوت په موضوع باندې کار کې هغه علما هم د تا په نسبت بیرتیان دي نن چې څومره مدارس دارالفتگان والا دارالفتگان ول دغه ټول هم د تا په نسبت باندې مبتدئین دي څوک داسې شترې نه یو شوبې والا چې د تا په نسبت باندې هغه اهلیه کوي ته به چا سره یو ځای یو پوره امت پرېږدي ځان د لار دي اختیار کړي د الله بنده ټولو پنجبیرانو تاسو دعوت درکوم راځئ دغه د اعتدال او د خارجیت نظریات پرېږدو علیہ کو مل گرتیا ہو کئی اخیرہ کی دے وی ویلی کل فیراؤن ان موسیٰ اللہ دا ہر فیراؤن دا پار موسیٰ پیدا کھڑی میمون بے پخلا ہنا پری نوٹل دنیا گوری جتاو سو اہل باطل سم رہی الحمدللہ زمون دا علماء دیوبند دا بچی نوجوانان احناب په شکل کې په دی وخت کې خیبر پختونخوا په سیمه تاسو د پاره الله دغه پیدا کړی دي نن پتا باندې خولې به یي په هر پنجپيري باندې به یيږي هر ځای کې پریشان دي کله حکومت ته ورځي د الله د پاره مونږ ته اخلاص کې انتظامی ته ورځي ما تا غم یاد دي چې دلته یو ډسپي ته ناسو د تا د علاقې او سپینګیري مولیان دې ورته ناسو هغه ډسپي ویل ویل زه په مولا پسې مونځ هم نه کوم د جمعې او د تا کسانو ورته ویل ویل تا په شانتې حکمرانان دي الله مونږ ته راکړي ما ته معلوم یغه پلس زرم چې ایمان خرڅ کړی ته به سره پیرون مقابله وکړي ستا په قسمت کې دغه شی نشته دی بهرحال دغه د یو څو خبرو ما وضاحت وکړو چې سمیع الحق پنجپيري معتزلي خارجي کړی او مزید دته هم چې ته خوله بنده کړه د اهلیه کو خلاف به کو اسونه مه کوه البته که دومره ضرورت در پکې امن و امان مه خرابوه بسم الله وکړه ته ما ته معلوم یې چې رسنا غریب په مسجد کې ما ته مینتونه کول ځان دې خلاص کړه او عقیده نه درتله خولۍ در باندې به دې هېر شوې چلو بیا دې زړه کېږي زړه دې خارښتېږي بسم الله وکړه درې څلور مولیان به تاسو شي درې څلور به مونږ شو یا هم د شناغري خپل مسجد ته در وغواړه خپل حجرې ته هم در وغواړه یا راشه مونږ دې را غواړو دا مونږ ذمهداري در کوو کې به نو انشاءالله دود کا دود اور پانی کا پانی ہو جائے گی انشاءالله خو ما ته یقین دی تاسو له زهرو ګیلاس کې شئ خودکشی په حرام مرګ باندې مړه کېدی شئ خو د دغه اهلیه کو علماء دیوبند بچو مخې ته نه شئ راتلی انشاءالله د قیامت د سبا پورې به را نه شئ الله رب العالمین دغه دغه معتزله او خوارج او پنجپریانو د هر قسم شرورونه دغه امت محفوظ وساتي واخر دعوانا ان الحمد لله.